نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله مولانا العظيم درود شريف اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وبارك وسلم وصلي زما عزت مند و مشوران او گران ورون او دوستان د مسلمانانو په تاریخ کې داسې دور نه دی تیر شوی لکه دا موجوده دور چې دی. مسلمانان چرته دومره ډیر نو لکه اوس چې دی. دې وخت کې د مسلمانانو آبادی یو ارب 15 کروڑه ده. د دنیا د هر قوم نه زیات عیسایان زمونږ نه کم دي، روسیان زمونږ نه کم دي، هندوان زمونږ نه کم دي، چینیان زمونږ نه کم دي. په مخ د ځمکې د ټولو نه لویه شمېره د مسلمانانو ده. چرته د مسلمانانو دومره حکومتونه نه دي راغلي لکه موجوده وقت. دې وخت کې د مسلمانانو 50 حکومت دي، د انګریزانو هم دومره نه دي. مالدار هغې دي خو حکومتونه یې دومره نه دي. د مسلمانانو محل و خوم که په دنیا کې ولیده، د ځمکې نقشه مو کتله، نو د مسلمانانو ملکونه عام د دنیا په دې مینځ کې دي. او مینځ ملک اهمې ځکه مینځ ملک دا لارې بندولې شي. اوس پېښور مثلا د جلال آباد او د نوخار په مینځ کې د لار بندولې شو. مونږ د دنیا خطرناک بحری لارې د مسلمانانو په ملکونو کې دي چې کوم باندې دریابي جزونه راځي. نیرې سویس ته د دنیا کنجي وایي، نیرې سویس په مصر کې ده، نیرې سویس 1000 میله اوږد ده او یو دوه فرلانګه پلن ده. د دې نیر په وجه د 12 ورځو مزل په 12 ګینټې کې کیږي. ځکه که دا نیر بند شي نو د ټولې افریقې نه بحري جزونه راتاویږي. او د دې نیر په وجه دا شارټ کټ دی د بحر ابیض متوسط او د بحر احمر په مینځ کې. یو بل دریابي گزرګاه ده، هغې ته باب المندب وایي. د افریقې او د یمن په مینځ کې، یمن ایشیا ده او افریقا اخوا ملک دی زنجبار. د بحیر عرب نه یو دار اوتی دی، هغې ته بحر احمر وایي. نو دا تنگی دا دریابونو باب المندب یو طرف تمتی مسلمان ملک یمن او بل طرف تمتی مسلمان ملک زنجبار. مغربی نیوگن کی یو بدر آبی گزرگار ادا انڈونیشیا او دا ملیشا پہ اختیار کرد. دره دانیال یو سمندری دره دا عبودی
د بحر اسود د بحر ابیاس ته پرازی روس پاغه رازی دره دانیال د دریا بونی اوځه گئی او دا د ترک په میانس کې راغله. ترک د صد د درې نه خواري صدې خواد نو بحری لارې ټوله زمون سره مسلمان قوم پیدائشی مجاہد دے زکر جہاد زمون دے دین حصہ نور قومون جنگ وی جنگ دے دنیا خبرو تا وی او جہاد دا خبر نظریه و دا فکر او دا دین دا قیام دا پارا او دا غین دا دفاع دا پارا جنگ تا وی تشت ملک غشتل یاد چا وجل دا جہاد ندے. نو مسلمان پیدائشی طبعی مجاہد دے زمون قوم فوجونا مسلمان دا پا دستو کی جنگ کولش پا غرونو کی کولش پا دریاب کی کولش پا شگو کی کولش یعنی دا بین الاقوامی منلشوی فوج دے دا مسلمانان چی دوی هر علاقه کی جنگ کولش بعض قومونه یخ کی کولشی بعض کی گرم مادنیات اکثر د مسلمانانو په ملک دی فیٹرولو تنن سبا بیدون کس رضر ہوئی سیال سونا از ذهب و سیال 19% یواد سعودی عرب پیدا کئی یعنی د دنیا پنځمه حصہ تیل صرف سعودی عرب کیوزی او کویت او دا نور ملکونه چې یوځای کې نو بیې ډېر یعنی تقریبا 75% تیل دا د مسلمانانو په ملکونو کې دی ربر د مسلمانانو په ملک انډونیشیا کې سرو زرو قانون اکثر د مسلمانانو په ملکونو کې دی کویله د مسلمانانو په ملکونو کې دی دا دا آمدن بنیادی ذرائع دی نشمیرم دیر دا هر قوم نا حکومتونم دیر دا هر قوم نا محل حکوم دا دنیا میاد زکر امریکا پا بل طرف تا دزمک او روس ران قطب طرف تا دی او چین و اندوستان ورخاته تا دی او یورپ زمون د قبلی پیسا مغرب ته دی میانس کی مونږ نشمیرم ډیر حکومتونم ډیر محل وقوعم اهم دریابی لارې مونږ سره هوایي لارې د مسلمانانو د ملکونو د پاسه تیریږي معدنیات زمون سره قوم مجاهد او د دې هر څه باوجود دې وخت کې مسلمانان د ټولو نه زیات په غم اخته دي. که جنگ دی د مسلمان او د کافر په منځ کې دی او مسلمان پکې کمزور ہے افغانستان دی امریکا پہ حملے کوي بدماشی که کشمیر دی یو طرف ته مسلمان دی بل طرف ته هندو دی مسلمان پکې کمزور ہے که قبرس دی یو طرف ته د یونان عیسایان دی او بل طرف ته ترک مسلمانان دی اکثر ایسا د مسلمان د خو نیمه کړې ده ورسره ترک پکې کمزور ہے جبرالټر باندې د مراکش او د پرتګال جګړه ده هغه قبضه د پرتګال ده دا یو خطرناک دریابی دی فلسطین دی یو طرف ته عرب دی بل طرف ته اسرائیل دی اسرائیل دومره حکومت دی لکه صوبه سرحد دومره ځمکه ده او دیارلس ملکه ته د عربو چاپېره دی او عرب یې په مخه کړې دی که اخبارات سړی ګوري سړی له جړا ورسي چې خدای یو هندو د چین سره په جګړه نه دی مبتلا عیسائی د عیسائی سره په جګړه نه دی مبتلا یهودی د یهودی سره په جګړه نه دی مبتلا که جنگ دی د مسلمان او د کافر په منځ کې او مسلمان پکې په غم لیتاړ خوار و زار دا ولی رونو
دا پا منگا سبلا شو نو یو عالم دی اوائی پا دی مسئلہ میں سوچ گو چا خدای دا پا منگا سے چل شو ہندو خو یو حکومت لری پا عزت اسے گی اسرائیل خو یو حکومت لری خو پا بدماشے اسے گی روس خو یو حکومت لری بس ساری اچت تے دا انگریزانو دا برطانی اور دا ارجنٹائن پا فاکلین جنگو فاکلین جزیرہ دا انیز دے دا ارجنٹائن سارا پا سمندر کے پو پرتو اخپل مذہبی مشر اپا اٹلی کی اسی گی چھے جنگ بند کے منگ عیسائیان بدنامی جنگ بند شو اور فاکلین برطانی تا والا شو نسوال دار چی دا والے نیو عالم وی آنم دے شکے بر سلام چیو ظلم پدے مسئلہ سوچ گو آو دا خبگان نمی جنل چ خدا دا پمون سے شیویر انگریز او کافران پخپل کور کے خوشحال ہے او کہ غم دین زمون دا مسلمان پکور کے وی جڑل میں جڑل میں جڑا کی ادشو چی ادشو حضرت ابو بکر صدیق میں خوب کیوں لینا رضی اللہ تعالی دا اول خلیفہ دے پہ اسلام کے اول دا فتنوں سر مقابلہ را دا فتنے ختم کرد وی دا چی سمی پزڑو دا می آغت ہوئے چی قربان دا پا منگ اسے چل شوید چی چر تا غم دی زمین پا کور کرد او کافر را بانے زورو دا والے نماتا ہوئے او دا دے علاج بسی نماتا ہوئی دی مسلمانان خپل کتاب باندے عمل پر ایخ دے ذکر دا قرآن حاکمیت نشتا دا قرآن فیصلے و تعلیمات نشتا ماں علاج بیسی وی پا قرآن شریف دے عملو کی دا خوب خبر ہے ماں تو وی قرآن خوڑی روی کتاب دے کہ پس دا سے کہنم بے دبی معاف چی پا یو وڑو کی صورت صورت اخلاص پاندے عملو کی بے بدوی لخد عزت ورکی بس دا خیرات ہوئے او خوب نرا پاسے چی خوب نرا پاسے دا دی صورت اخلاص کے میں سوچ کہو کی جیدی کسی دے چی پا دے عمل کولو سرب مسلمانان عزت منش نو دے کے دا خدای دری صفت بیان شوی دے کہ مسلمانان دا دری صفتونو دا خدای یو نمونہ جوڑا شوا دے زان کے پیدا کرل نو دوی لبخ بے عزت ورکی اول اللہ احد خدای یو دے نو جسو پوری مسلمانان یو شوی دے زمون یو والے خدای پا توحید دے دا خدای پا یو والے دے چکر میں پوری دوی یو شوی نی دوی باوالا اٹا کول خود سنگا یو کی در جو خود یو وڑو کی طالب ام حیثیت نہ لارم دا خپل زان پا بار کیا تھا ہما تا دا معلوم دا چی اسلام کی یو خلافت دا دویم خلافت اجازت نشتا چی دا مسلمانانو یو بادشاہ خلیفے
نو کبل پور ته شنو د دواړو جهانو د سردار دا تعلیم دی فو ببیعه الاول فالاول دا اول حکم بمانه دویم سره جنگ وکړي هغه ختم کړي نو د دویمې بادشاه اجازت نشته. شپږ سوه شپږ پنځوس هجري پورې د مسلمانانو یو حکومت چا ورته سترګې اوچتو نه شو. تاتاریانو هلاکو خان راله او د خپلو غدارانو د لاسه هغه خلافت یې ختم کړ. نو بیت دوه جوړ شو، یو ته خلافت مغولی وی بل ته خلافت عثمانی وی. خلافت مغولی هندوستان کې دہلی مرکز و، او د افغانستان، ایران، پاکستان، برما، رنگون تر ملح بخارا پورې یو حکومت. او افغان خلافت عثمانی و دا غی مرکز د ترکو یو خار و استنبول پخوی نمو قسطنطینیه، خو د ترکو یو بادشاه دا قسطنطینیه د عیسایانو مذهبي خارو د فتح که په ناشنا طریق یو بهادر غیرتی بادشاه تیر شوی. او قسطنطینیه نوم یې کیښود اسلام آباد، اسلام بول، اسلام بول مانا اسلام آباد. نو هغه مرکز دا ټول عرب وغیرہ دا غوی تابع. نو بیم چاستر گینه شو جتو لے نو چی وہ پنزوس ملکتی جوڑ شی او دا انگریزان و دشمنان و پشرارتون دا غی طاقت بچر تک که زما وصفی دی ممبر دا پاس در تا ہے قسم دی پروید مشرف و شافہ دا و دا ټول بادشان با مدخ پین تڑلی او یو اوٹل کی میں بھی بند کر اور ڈوڑے و مرت مہیا کروں ددے خائنان و دلا سمنگ تکلیف تھی. نو کہ ز ٹک تا بادشاہ نم وے ہو کہ خبر ہے یا ہوئے سیاست یا ہوئے فکر یا ہوئے اجتماعی ذہن یو ہے دا مسلمانان و پاک کی غیرت یو ہے نو قسم دی امریکی و روس پر تپوز راہ کل نو یو ندی راغون شکین پا امریکا خپایو دانو ہے امریکی تا چی پام کوا دا سن یارے گے دا مرگ نا صرف دا کرسی او دا اقتدار فکر علاقہ دا کرسی پا دری رزی کی ناس کے پا کرسی نو سے چلو شو قسم دے دے دی موجودو حکومتورنا ورکاتا نفل قدی جی سڑی زان لوگی حکومت سی کدا چا پا خودی عقیدی او پا آخرت ایمانی نو حکومت خو خطرناک شیر ددوارو جہان سردار وی نعمت المرضیات و بیست الفاطمہ ابتدے خوش رنگی و انجام خراب دے. ما تو خید اخبر ملکی کم یو حاکم پا عزت تلے دے اب پیسی میں دیری جمع کرنو سے چلو شو پیسی تے پاتے سڑی خودم را ڈوڑے بس تا چی سڑی پی آیا عزت جوڑے دس یری دلی دی چی امریکا نینو بس بے من ختمی گو نو حاکمان آگی کی دا ذہن وحدت نشتا او اجتماعی فکر نشتا او دا مسلمانان او دا غیرت خبر نشتا نو بس والتا کول کرو. سعودی عرب تو ایک مونگ دا نلا سچت کو بس خلقم تسنس کئی زمون دا لیڈران پاکستان کے دام دا امریکی غلامان دی که خزی دی که سڑی دی تاسوی زمان اخت پی جانے خز لیڈر وزیو دا کافران پا خبرون پا مڑو پزے با شمع بلائی دا مسلمان آنا
زکه کسان لماله کرسی را کی چیز پا کرسی کینا زکه امریکا زمو خدایان دی دا مسلمان با دا مسلمانانو دا عزت خیال ساتی او لیڈر با بار بار دا امریکی صفت کئی لیڈران او برسر اقتدار طبخه دا دا امریکی غلامان دی دوی که اجتماعی ذهن او غیرت نشتا او فکر نشتا خلق پل کور کی جگڑم کئی رونا اختلافم کئی خود دشمن تا یووی دا حضرت معاویه سیب او دا علی سیب سے اختلافات او دوزل جنگم شوی نو دا روم بادشاہ وقت شام سر روم نزدید نو دا روم عیسائی بادشاہ حضرت معاویه سیب تا خبر رو لگا چیز خبر شیم چی تا سر استا دا تربور جنگ دی دا علی نو که غوار زب فوجون درو لیگم ستا دا امداد دا پارا و آقا بختم کو حضرت معاویه ور تا خبر ور گئی پام سپیا دادی سوه زمون ملک طرف تا دیم سترگی روچا تکڑه نو علی سره با جنڈای او زبا داغا پا غلامه که روانه او ستا مقابله بود وی داخو مورونه یو یو شمالی اتحاد والا غدار مردار دا دنیا دا کورسی سپی دشمن تاوی راشا چی علماء ختم کو او دا اسلامی حکومت ختم کو کتا کی ایمان و غیرت وی تابوی نا منخ پول کور کی بجگڑے کو پام کوا چیز منگ ملک تا پس بدون تا دشمن وارے چی او سو رزی پا کرسے کینے ان کرسے سی دا شرم گڑے چی مخ کی رانا دا ٹریفک پولیس والا روانی او پونگا پونگا کئی یا زندہ بات چی غیز پا دے خوش آلے دا سشی قسم دے یو نسواری چی نسوار خرسائی او آغا لاوارشا او آغا تاوی زب استا زندباد لس چگی وام خو مالا بیون اسوارو تی که راکی اما در کی یا اوٹل والا تاوی زب دلتا لس دل زندباد وی فلان کی قصاب زندباد مالا بیون دوڑے او دا آغا بو اخپل کار گا نو چی دا انسان سارا دا یون اسواری سارا دا زندہ باد دا آوازونو سا قدر نشتن دا خدای پا دربار کی بده سنگا قدر خدا دے خلق ایمان نی دی پا آخرت عقیدہ نلری دی دا خدای پا پیشے یقین نلری دی دا خدای پا حساب کتاب یقین نلری چه دی جہان نمخ کی دیو جہان ناروان دے آمان با خدای تا پوس کی چی دا آوالے نا خوچی زکر سی کرسی تو رسی دنو سی چلوش یو سو پراتی دیو خوڑی کیکونا دیو خوڑی چرگان دیو خوڑ نو زمون لوی مصیبت اول زمون حکومتو نر او زمون صدر سیب خالص تا امریکی جنگ تر ثبوت فراهم شو عدالت تا پاردا کافی دی علیکه تا مدعی خپل یورپی ملکونه خوی نده کافی او دا امریکی باز دا غوی نده کافی آتوه کافی ده تی جنده تا ججی دی نا احتجاج بم نکاوه خدا من مسلمان نور بانده بمباری کیگی آتو با دا خبگان اظهار نکه سال لخده ما که پا منگا بمباری کیگی من سر مسلمانان نور همدردی کهی نو تا با احتجاج نکه اگه دویش کال حمایت چه دکر و اگه دیو بو یوڑا او تا داغی دشمن لزه ورکه او داغی نه احتجاج مکه ہے نه احتجاج حق تی دا مسلمان آم ٹک تا دا چا پا دکان و دکاندار پا دکان ورتل ندی پکار دا مندیوال پا مندیوال دا باد شر پسند نور خود خبگان اظهار
دا خو ضروری دی زمون مسلمان نور دی او پا دی طریقه با کافران ختم کی سان لستانم بردی سر کوزیا نو که تو پا خدا خبگان زارونو که سالا پا منگا سوک کئی دا دوارو جهانو سردار وی مسلمانان دا یو جسد پشانتی دی دا یو بدن بدن کی که یو گوتا خوکشی نو طول بدن خبگان کئی که سر خوکشی طول بدن لرزی گی که سترگ خوکشی طول بدن خفای نو مسلمانان خو پا مازالا دا جسد واحد دی هر جایتا چی مسلمان تا تکلیف رسی من پی خفایو یو بدماش ملک پلی زان لبلدانگ سپیس آتلی دی اسرائیل آغا پا مسلمانان از دحشتگر ختمو پا آوی یدو دحشتگر ناسیستا پیستی لکی پا کورونو کی دحشتگر ناستی مسلمانان وجن زنانا وجن ناشنا دلتا دا امریکی دا صحافیان سرکوزی دیر گرزیو دا نور ملکون دا دی واقعی نمخ که مال آرالا دا اسامه ستا پوسینه کول بید مدارس بیوی رشتیا اسامه فتفه کرده دا چه امریکنی سڑی وینه نو وجنه ما اینا دا فتفه نده کرده نما دا وره دل دا خوزدر تاویم زدر لفتفه در کن امریکی والا تاور اصر که مسلمان ملک بانه تاسو میزایل لوشتلی آئی بام نو خزا من زنانا رو زنانا ندی زمان بچی رو بچی ندی ستاسو زنانا و بچی خو عزت من دی حقوق بشری دو آغی حاصل لی خزا من زنانا و بچی دا زناور دی من قسم دی نو بستاسو بچی پریدو نو بستاسو خزی پریدو آچه سم رو وسم کی گی کو با خطاسو دی من وجنی من در تا چپ ناستیو ولی پا دنیا کی زمان دا استوگنی حق نشتا بار بار افغانستان وی نمان دا کرده اتلس ملکون اغی یاد کرده اغی که اڑو دا افغانستان نم نشتا او چه سمرا کسانی یاد کرده یو افغانی پاکی نشتا دا امریکی دا رپورٹ مطابق بیاسنگ بی گنا مل نا دا مل ختمو دا حکومت ختمو مسلمانان دی چپ دی نا دحشتگردی خن دحشتگردی خود نا دحشتگردی خود دیتا وای چی اسی ورشی سڑی پا بادار کی چاہتا بم کی دو دکانون او سوزای او یو دا خپل دین دفاع خپل حق غستل دا پا جہان یو سڑی تا پا پڑو تڑی اگتا دا قانونن حق نا دی اصل چی زان کلو کی زان نا پڑی وش لائی نو دی وقت که زمان دا ملک موقف به اندازه خراب ده آمانگ پرزور مزمت کو علکت دا امریکی جنتی مکا لکه ایران چه ورطوی زمان پا ملک بانده با حوی جیزون نه آور نه یا سو ڈالر آور کی قرست ماف کی بس ور کی تو لیدران پا دا غم کی دی چه مونتا ہو قرزه ماف کی دا قرزم ولی اغشتم ولی مزان زلیل کرده دا قرزداری نزیاد زلیل خومی اقرز چه آغشتی ده و پسو لگید اچه چه آغشتی ده حساب ورسراو که نمون تبا خرن خدا قرز دا پارت دا مسلمان مل خلاف دشمن لزیور که یا فضائی حدود دی استعمال شی تو خبا یو دور زیسال لبنه دا کرسه خستا میراس نده تون مسلمانان بی عزت کرے ناولے نہ چپ شی قدم کرے خیر دے کہ امریکہ بمباری کی تاسو اس مسلمان مو ہے زما مسلمان رور خزے ماشمان قیمہ کی گی زخمیان کی گی دا دہشت گردی نو سال لبستانم بری تیٹم بم جوڑ کرے داد اللہ ختمائی اغید مسلمان قوت برداشت کئی نا یو خالص بدماشی دا
امریکا صرف بدماشی سرګندای چې والی زم عمل کې داسوش دا پښتانه وای یو شرم خیاز مریو بسکی نو دا غن احکتا پا لختی یا پا والا یو لمبڑی و بسکل نو دا شرم مخور تر آوارا و دیز مری چی دا ابا پا ماولی خڑی اگویس دا خستا دا طرف رازی زما دا طرف خوندر برا توالا دا بسکی نو زما ابا خوکتا زی وی دا جواب دی والی راک دقیقا مثال دی دا امریکی دا دا دنیا یو قانون دی یو اخلاق دی تانسان تا پر امن ملک وای اول خدا تحقیق ہوگی چه دقی واقعی نمخ کی یهودیان اخپل ادا کپنون ایسی روخ کی دی دا ولی بے پا دا غرز دا وزیر خارجه دا یهودو دورا و اخپل انتلیجنس ورطوینن مزا او تاس با اخباراتو کی کتلی چی سلور سو یهودیان ملازمین پاکستان اخباراتو کی سلور زرو خود امریکی واشنگنم پوست کی سلور اگا پا دا غرز نور آغلے ٹھونڈا جوڑو او ستاسو پرادار او پا انتلیجنس سوک ولارو اگا سشو او رمپی کسان فوتوگرافران چی تاسو نیولی دی پنزه یهودیان اگه یکدم رسیده رو فوتوگان لی داسو گو زمان دا پاکستان یو سفر نیاز اینایک امخ که نوی دا جرمن که پا برلن که پا جولی که دا مشوره شو وچه افغانستان ختمو دا پا که یو بلا بانا را نستاسو تفتیش داره یو پینزه پیلتانو پا دنگ دو کپنو که دا جزونه چو عرب یو یو نیم کال مخی مڑو او سلو رو والو ورطوی زمون دیوٹی خود دلتا دلتا ہے نو صرف بدماشی دا او تکبر دے او غرور دے او مسلمانان حاکمان درپوک دا امریکی غلاما چه زمان کرسی محفوظ شی دمرم مرتن شویلی چی جنگ بلی که ولی پا بی گناہ خلقو حملے کا ولی ولی لاری ورکا ولی امداد کا نمونگلی ڈالر راکھ رہے مونگلی قرض معاف کر پل ڈالر مسلمان وجنے نو اول اللہ واحد مونگ یوشیوی نیو فکری اختلاف تیرا کی دا دنیا لالشت او یو حالکہ یو سو رضی پیسی دیو پڑی نو سے چلو شو دنیا نا بزی که بنا دے دا کرسے بتا پوری تڑلی کنا زی دا بتانا جدا کی لیڈران ہم دا سی دیو دا او عالمان پانے پابندی دا قسم دے عالمان دا مل خیر خوائی قطعا ملک فساد نقوارائی آدھا نظریات و حفاظت کا ان کی دا سرحدات پاکستان پا کم بنیاد جوڑ شیو فلا الہ الا اللہ من اندوانو سر ولی نیوزے اسی دو انگریز لا انگریز تم ولی دشمن وی اخکم آغاز من دا دین دشمنو کنی رنگ خدا قس پینو او خد قشتاوی او ملک سڑکونا و پلونا جوڑ کردی ٹک تا ملک پاندی حکومت کردی خو ملک آباد کردی دا دی باوجود اگر من خپل دشمن گرن دا دین دا تحذیب لا بے مسلمان او اندو پاتشن مسلمانان ولی دا اندو نجدہ کی در پا دی نظریه چی زمون مسلمانانیو زمون کتاب جدا دی زمون پیغمبر جدا دی زمون تحذیب جدا دی زمون قانون جدا دی من بخپل ملک خپل قانونیو دا دی آواز کون کیو سوک تی دا دی نظریه حفاظت کون کی سوک تی نا دی دا پار آواز کون کی سوک لیڈر دستاسو مردار خور خز دا او کسڑی دا خز وی ندا دا اقتصاد دا پار پاکستان جوڑ شو او سڑیوی مون مسلمان ان دوسرا یوزیو سیگو دا اسلام تعلق جماعت سر دے
الکه انګریز مونږ د جماعت نه منع کړ. تاسو چې مونږ انګریز وخ کړي نو انګریز هم ولې وخ کړي؟ هغه خو د مونځ پابندي نه وکړه، هغه خو د حج پابندي نه وکړه، هغه خو د زکات پابندي نه وکړه، هغه مسلمانانو د پردې پابندي خو نه وکړه، هغه د دین د سبقونو پابندي خو نه وکړه. ولې هم بې وخ کړه؟ ځکه نظام یې د کفرو، قانون یې د کفرو. نو چې څوک دا وایي جماعت سره اسلام تعلق لري، دیا مسلمان دی اسلام پیژني نه. زمون پیغمبر خو بادشاه و، او زمون خلفای راشدین بادشاهان و، او دا ملکونه چا فتح کړی؟ که حکومت یې نه وي، فوج یې نه وي، دا دې ځای ته به اسلام را رسېدلو؟ د جماعت د ملا په لاس کې څه اختیار ده؟ زه مولای مثلا د دې جماعت، زه وایم پېښور کې د سینماګانې نی، څوک مني؟ او چې زما په لاس کې حکومت یې اختیار یې ډنډی، زه وایم مازدیګره پورې زه بندېدل غواړم. بندې بای په نصیحت خو کار نه کېږي. نو چې د اسلام حکومت دی بیا نو ډېرو لیډران ستاسو د پاکستان مردار د دنیا اوږي. نو چې دا خلق مشران نو عالمان د مل خیر خوای، موږ د افغانستان هم خیر خوای او د خپل مل. نن پاغی د سار لا پتا ده لیډرانو سره، خو چې زه به وزیر اعظم شم، زه به وزیر اعلی شم، چې پیسې وګټم ځان له بنگله پې والم بس. نو دوی کې احدیت نشته، الله احد خدای یو دی. نو که دا یو وي داسې کار به نه وشي. دویم الله الصمد، خدای بینیازه دی، هیچا ته حاجت نه لري. که مسلمانان په خپله بینیازه شو چې یو قوم زاړه غنم هم د خلکو نه پسوال غواړي او زړې بړستنې هم غواړي او ټوپک هم ته غواړي او که سجوړ کې وي، نه صاحب نه صاحب، خیر دی، مونږ د خپل ځان د دفاع دپاره جوړ کړي و. د نر په شان جواب ولې نه ورکوي؟ چې مونږ یو قوم یو کو نه یو، تاسو دې جوړوي، تاسو نه څوک تپوس نه کوي، موږ نه تپوس کوي، ځکه چې موږ خو غلامان یو. نو آقا ته لاسونه سلامي کو چې نه مونږ د خپل دفاع دپاره دا جوړو. ولې مونږ کې سمدیت نشته؟ سوالګر قوم د جهان ذلیل قوم، نو دا حاکمان سوالګر دي، قرضونه آلو قرضونه آلو. مونږ په ژبه کې محتاج یو، ژبه زمونږ د انګریز ده. په تهذیب کې محتاج یو، په قانون کې محتاج یو، په ناسته ولاړه کې محتاج یو. زمونږ خواته افغانستان د سرکاري ژبه پکې پښتو ده، هغه تعلیم د میډیکل تعلیم، د انجینیرنګ تعلیم، د اګریکلچر تعلیم ټول په پښتو کې ده. چین را سره خواته دل د چینا ده، روس را ته خواته دی روس دی، ایران ناسه خواته دی فارسی ده، مغرب مشرقی پاکستان مونږ سره چې جدا شو خپله ژبه کړه، هندوستان مونږ سره یوځای شو یوځای جدا آزاد شوی دی، د هغې خپله ژبه ده سنسکرت او هندي. زه تلی وم په ګاډي کې یو ځل یو جشن کې، استقبال ته ولاړو، ټول استقبالي اوازونه په خپلو ژبو کې کول. زمون خو چې د اخته د واده کارډ مې نوم په انګریزی کې چاپ کو، ما سره دا یاره ده چې جنازو اعلانات هم په انګریزی کې شروع نشي. چې چا سره دوه پیسې زیاتې نه، هغه په دې فخر کوي چې زما کارډ په انګریزی کې چاپ شي. هلکه ولې ته محتاج یې؟ نو مونږ په دې خفګان کو. او د امریکې خو په زر ځله خدای پاک هغه په سمندر کې لوکي، امریکا همیشه منافقه پاتې شوې ده، او زمونږ د حاکمان تیاریږي. په هر میدان کې مسلمان سره دوکه کړې ده او اوس هم کوي. نو خدای دې د هغې غرور
او دا تکبر په سمندر کې لوګ او دا دشمنان د اسلام د خدای پاک په خپل کور کې په جنگ کې مبتلا دي. افغانستان او پاکستان او زموږ اسلامي ملکونه ټول د خدای د کافرانو د شر نه محفوظ کړي. منګه پزر چند مذمت کو د خپل حکومت هم مذمت کو چې ولید امریکای جنټی کې ولې امریکای لزه ورکه زما دوست کافر افستا دوست کی نه ته په خپل خپل ولا نه تا سره د خپل کور سه فکر ده د قصیز دې ته خدای وباسي خدای پاکي غیرت پیدا کی او ایمانی جذبه جہاد فرض دے پا مسلمانان پا یا ملی چی مسلمان کافران حملو کی اوغید دفاع طاقت نشی لرے نو خوات ملکنو باندے جہاد فرض کی گی زمون منگا خوات ایو پا مسلمانانو دخپل وصف مطابق جہاد ضروری دے ام پا جبا ام پا قلم ام پا تورا ام پا پیسو ام پا دولت کافران زمون دشمنان دی او مسلمانان امرونه دی آر جائے کچھ سکول کی وارد دی الکان عقلان بالغان زکاة غیل ورکولشم او ورکولش دا جہاد پا سلسلہ کم زکاة ورکولش مجاہدین تا اگر چی مالداری مثلا صبح سرحد پا مسلمانان و جہاد فرض کی کاغی تقاضا در نوکڑا چیرون رسے اس امداد لا اس بے امداد لا فوراً زے امریکہ پرویز مشرف و خپل حکومت پا خپل کار کئی جہاد فرض کی پا مسلمانان منگ ددا سی حکومتون تابینی و پا ناروا خبرو کئی کشیشہ کی سریخ کاری منز کی خدای دې مشکلات حل کړي. علماء نظر بم کړي دي دل وی سلام کړي ما ورته وی علماء خیر خواهی د امت د دې ملک هم خیر خواهی لیډران نه دي او علماء دي. چرته په یو عالم د خیانت الزام راغله دی چرته یو عالم خپل ملک پرېښی دی چرته یو عالم جیل کې بند دی که بندی خستا سودا لیڈران بندی سوک بار تختی دلی دو سوک دا مقدمون تختی دلی دو دا سوک دی قسم دی که دا ټول لیڈران دا یو رشتونی عالم سر از برابر کم چه سوک دا خدای نه یریگی اغی نمه یریگ چه خدای وی علماء و غیر علماء برابر ندی نم پا علماء و نظر بندی کول دا دا امریکی خوشحال ولی دا امریکی دا ایجنٹه کردار دا کولی ولی سگونه کرده دا قوم تا ولی داوی چه افغانستان کی جنگ روان ده قوم بنا خبره دا گناه دا سجرمه کرده دا. نو دا حکومت دا پالیسی او دا طول خبر غلطی ده او پا مظاهرینو چه فیرنگ که ده الوی ظلم ده نا مظاهره کوه احتجاج کوه چه پا حکومت دا باوی او پا امریکم دا باوی زمون لاس که چه سمرا وسی اغا کوه ٹکت دا چا دکان دا چا پا مال دا چا پا پم باندے ور نش اسلام دا دی خبر اجازت نک مور پلار دا اجازت نا بغیر جہاد فرض عین ش زیبا یوزل مسواک سڑی ہوئی نم کافی کی گی سنت چاوی زما یو پیری دوست شوی دی خوصو تحفا والا ورکم چسو ورکم تو پیش او پیری دی پیش ما تا پتن لی اسی نا چی پیری دا نسوالی نی نا باز در اوجن خلق امولا نی بری خو خلق ور تا مولا ہوئی خلق خوش چا پتکی والی اگر تا مولا ہوئی یا خوش آواز سندر ہوئی اخو مولیان نی دا دو کبازی مولا مولا پیجنے ڈاکٹر ڈاکٹر پیجنے داسنا چی چا دکانوں کو بس آگا ڈاکٹر دا نکر دا در توی چی پیرے میں زتا بے دے استا مسئلے معلوم ورطوی دی پیری تو ہوئے چی دا بینک نا یو بندل
روپے دل راوړي چې د دې کار نه خلاص نو دا ټول دروغجنې ټګانې ویم دریم رکات پچا چې قیرت وی کن الحمدللہ چې سو کوئی نو بسم اللہ بم ورسارا ہوئی لکه امام الحمدللہ وی نو بسم اللہ بوئی خو بسم اللہ پا پٹا او زان لچی سو کمونس کئی ناغی چی قیرت وی بسم اللہ بو ورسارا ہوئی اعوذ باللہ صرف پڑن بی رکات کے دا سبحانک اللہ وما او بسم اللہ ہر رکات کے وینا سنت چاوی چی روخ کانگی دا خدای ذکر کیو چی مات شی بے دا خدای ذکر نکی دا ماتا ندا معلوم بے حکانی ماتو البخنی چاوی اوز دا ماس پخین نا پس بدا سی اوزو دے چوک پو آرے پورے چی کم مسلمانان احتجاج کے سالی یو خپل خبگان ظاہرول دی چاہتا تکلیف نا نو د خپل خپګان د اظهار د پاره یو اجتماعي شکل بزو چوک فواره پورې یو پنځو شپږو منټو د پاره نو د خپګان د اظهار د پاره بزه نو کاني ماتو لوال په ټیلیفون نکان کې جنازه کې ډیر صفونه خدي او نا تکه پکې خدي او د عام فرضو کې چې څومره کمیدی شي کمې به چی یو سب کے خلق زیگی نو دویم سب اجازت بنکے او جنازہ کی سفو نو دیر جوڑ کے تماکو کاش نہ دیکھو لیکن تماکو کس پیدا نشتا نہ غذا دا نہ دوار عشر کچا کری لی نو عشر بور کئی زکا دا آمدن ذریعہ دا او پا کافرانو دے خرس کی بنگو اگه کرل مخنه دی او که وی کرل او خرسه کنو بی بی عشر ادا که یو سری چا سر مزدوری او دنور مزدورانو نخه کار که خو تنخه کم ای نو دی دا مالک نمزدور پتولی شی سر نا پٹھائی بنا پا سرگند دی ورتا ہوئی دغلا اجازت نشتا مالک تا دی دا ہوئی چی زمان مزدوری زیادتا کی پیسی بغلا کئینا کہ یو سڑی او دس نیو قستن منسکی بی او دسا نو گزرکی حت اکوی نو کافر کی او کاسی گنے گنی نو بے کافر کی گی نہ ہو دا کار خطرناک تے دیر چاوی زمان یو دوست پا یونیورسٹی کی یو غیر مسلم باندی چاکو کی خو چی مسلمان چو کلیمہ ہوا یا ناغوی دے اسلام ندے موتا برخا او دا طریقہ جائز ہے نا دا پچا چانکی خودل تورکی خودل نئے اسلام دے اختیار شے دے پخپل امین پخپل لبت کی ایمان نوڑی دا ایمان معتبر دے او تورچ پیوچا تا کہ او ایمان نوڑی آخو معتبر ندے دا خدے پنس کہ او مسلمان باندے کافر چانو چا تا کی دی پہ چی کافر شا او زڑکی کفر نی نو دیم کافر کی گی نا پا آگا دا کفر پا خامور د جمعه وخت زوال سره داخليږي لکه د ماسپخین وخت د ماسپخین او د جمعه وخت کې څه فرق نشته چاوی کمړې د جمعه نه مخکې وفات شوی او څوک ورته کینی نو د قبر سره د جمعه کې داخلي کنه نه جمعه کې داخلي دوه د پاره ناسته نشته جمعه داخلي دل د زیارت پاره چنور پروزی او د جمعه پاره چنور پروزی دے شوارو سریش تو گنٹو کہ ار وقتی چی سڑے مڑ شو کدھا جمعی مانزے نمخ کی مڑ شو کورس تو مڑ شو دتا بخدے انشاءاللہ دا قبر عذاب آسانے گی او باقی ور تسو کینول یا پا جمعہ کم داخل کا دیل سید بار نشتا کدھا سڑے زیارت پر از مڑ شی خود جمعی نمخ کی خخشی اجمعہ کی داخل ندے
جمعه کې هغه سړی داخل دی چې د زیارت پرس د ماخام نه پس، یعنی نور ډوبېدو نه پس، د جمعې پرس د نور ډوبېدو پورې په دې وخت کې تی سوزي، نو دی په جمعه کې داخل دی. بیا هر وخت یې چې ښخی او د چا په ناسته یا ختمونه ورته کول، دی په جمعه کې نه داخلېږي. کافر او قادیانی باندې کتا باندې ته به پې سلام اول نه ناچي، او چې په تا سلام واچي نو علیکم ووایا بس. یا چې څنګه هغه ویلي هغه وایي سلام علیکم، ته ورته وایي سلام علیکم، اول نه به پې سلام ناچي. چې څنګه هغه ویلي هغه شانتي ووایه، یا صرف و علیکم. یو سړی سه منخته کړي، بیا هغه منخته نه ورکوي، د هغې په پیسو باندې غریبانانو سره امداد وکړي، نه چې کوم شی دې یاد کړی دی هغه چې میلاویږي هغه به کوي. د دې وجه نه منخته شریعت کې ښه نه ده، ځکه سړی وایي زه به سنډا لالوم، نو چې کاری وشي نو بیا د سنډا نه د سنډا سر به وي، سر بیا چرته والم، نو سر په اتیا روپۍ کېږي او سنډا په اته زره، نو بیا د سر نه وایي یارهږي او سر دی نو د چنچڼې سر به کوم. منخت قشه نه ده، د دواړو جهانو سردار ته منع کړی ده. منخت د شمانو کار دی لکه د خزم. چا وی زما یو دوست د موټر په حادثه کې زخمی شوی دی او په اسپتال کې بے خوده پروت دی، خدای پاک دې روغ جوړ کړي په خپل فضل. چاوی د جمعې په شپه یو سړی خوب لیدلی دی چې نبی کریم ورته خوب کې وایي چې مسلمانانو ته ده ووایه چې یو لاک کاره ته ده ووایي رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیاره، ټیک ته دا خیری دی کافرانو ته، خدای کافران په مخ د ځمکې یو اوسیدونکي هم پرې نه دی، خدای دې مردار کړي. نو که دا چاوی خوب څه دلیل نی، خو که داسې خوبی چې د شریعت د قواعدو نه خلاف نی، نو خیر دی که چا پې عمل وکړو نو ټیک ده، خو که د شریعت د قواعدو نه خلاف وي نو عمل پې نشته، ځکه خوب یقیني شی نه دی، کله به یې بل څوک لیدلی. نو که دا چې ووایي رب لا تذر علی الارض، دا خو دعا ده تاسو هسې هم وایه، خدای امریکا او د امریکي ملګري هلاک او تباه کړي، خدای افغانستان ته محفوظ وساتي، خدای د نورو حملو طاقت ورمکړي، او مسلمانانو بچی او زنانه چې وجنی، خدای د دې بدل کې په دنیا کې واره، خدای عذاب پہ نازل کې چې کم عذاب تا په سمود او په حاد داخل کړو، دا خدای طاقت دار شان زیات دی. امریکا دی وخت کې بدماشی کوي او زمون مسلمانان حاکمان تیریږي او څوک د کرسی په لالچ او د پیسو په لالچ کې راغلی دی، نو خدای دوی ته هدایت نصیب کړي او دوی کې ایمانی غیرت پیدا کړي چې امریکی او کافرانو ته ټول یو شي. دعا وکړي اوس الحمدلله مونږ به زه کوم په وروستۍ رکعت کې د رکوع نه پس په قنوت نازله وایه، نو تاسو ورسره امین وایه، که په پټه مو وایي که په څرګنده مو وایي، دواړه روان دي، چې خدای امریکا او د امریکي ملګري ټول هلاک او تباه کړي، خدای کافران په خپل کور کې په دشمنو په جنگونو مبتلا کړي او مسلمانان د هغې نه محفوظ کړي. د هغې نه پس په یو اجتماعي تللي فوق چې واره کې به یو څه بیان یو څه دو پنځه منټه د خپل خفګان اظهار دی، برحمت کوي. صفونه برابر کې سو سپو پکو مات دلو تپې سیدی بنا
الحمد لله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك،
اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعله بين كلمتهم وشد اللهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم افصل اليهود والنصارى والمشركين اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واهزم عساكرهم اللهم اهلك امريكا واعوانهم اللهم مزق جمعهم واخزل شوكتهم واحفظنا من شرورهم اللهم احفظ افغانستان وباكستان من شرور اعدائك اعداء الدين اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر اللهم اهلكهم كما اهلكت عادا وثمود برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله تعالى على نبينا محمد وبارك وسلم الله Allah'a emanet olun.